دی اسلام ستر سالارا زمون خوگ پیغمبارا مغنی ولی دستالارا زمون خوگ پیغمبارا مغنی ولی دستالارا زمون خوگ پیغمبارا مغنی ولی دستالارا د توحید دیوار خانه د ژوندون خوږی شي بشوي د منار اسلامي رادیو مینوال السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ الله دې مونږ راضیش په هر حال تاسو نه ډیره مننه شکریا چې تاسو مونږ سره د قرآن و سنت په تعلیمات او دروسو کې برخه اخلي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم د حدیث سره تاسو محبت او مینه ساتي دا د ایمان نښه ده دا د ایمان تقاضا ده چې انسان د رسول الله د حدیث سره مینه محبت وساتي او هغه دین چې الله نازل کړی دی هغه باندې ځان پوهیږي او د دین برخه قرآن و سنت دی تاسو ته معلومه ده چې دا درس د سنن ابی داود څخه کتاب الصلاة شروع دې ځینې پورې د هغه پنځه ابواب بیان کړلی شولو هر باب د مستقلا مسئله وي او فایده وي او ګټه وي زمونږ نننی درس شپږم باب به انشاءالله شروع کیږي د کتاب الصلاة الحمدلله وحده والصلاة والسلام على من لا نبی بعده وعلى آله وصحبه اجمعین ما بعد فإن خیر الحدیث کتاب الله وخیر الحدی هدی محمد صلی الله علیه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار بسم الله الرحمن الرحيم باب في وقت عشاء الآخرة د باب مقصد دی د ماخوستن د مانزه وقت ذکر کوي چې د ماخوستن ابتدایي وقت د مانزه شنه د ماخوستن منز په څه وقت کې روا کیږي او آخري وقت د ماخوستن څه دی امام ابو داود رحمه الله د عشاء سره قید الاخره ولګو فی وقت العشاء الاخره د دې وجنه چې د عشاء اطلاق په ماخام وقت باندې کیږي او د ماخوستن په وقت باندې هم د عشاءون اطلاق کیږي خو د بیان او د تمیز د فاره د ماخام سره عشاء الاولا ذکر کوي او د ماخوستن سره عشاء الاخره ذکر کوي بیا د ماخوستن منز هغه وخت روا کیږي چې کله شفق پریوزي او غایب شي او بنا بر قول التحقیق شفق هغه سرخی د ککوړي د نمر ده چې په کنارو د اسمان کې موجود دي نو کله چې غروب شفق وکړلی شي یعنی شفق هغه سرخی چې په کنارو د اسمان کې د هغه ختم شي نو د ماخوستن منز روا کیږي د حدیث الباب نه دا ثابتیږي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم با د ماخوستن منز هغه وقت کې کولو چې د درېمې ورځې سپنګمۍ وي او هغه غایب کړلی شي چې د درېمې ورځې سپنګمۍ ده د میاشتې نه او هغه پریوزي هغه غایب شي نو رسول الله صلی الله علیه وسلم به د ماخوستن منز په اقې وقت کې کولو آخري وقت د منز د ماخوستن تر نیمې شپې پورې د ماخوستن منز ادا کېدلی شي بنابر قول راجح راجح قول دا دی الى نصف الليل حدیث کې راځي د نیمې شپې نه اخوا به د ماخوستن منز کیږي خو لیکن قضا به ای ادا به نه ای اگر کوم مرجو قول داده چې د سبا د خطلو پورې د ماخوستن منز کیږي خو دغه قول مرجوح دی دا قول قول راجح نه دی من حیث الدلیل په اعتبار د دلیل سره قول راجح داده چې د ماخوستن منز نیم شپې پورې کیږي د نیم شپې نه اخوا به ماخوستن منز کیږي خو ادا به نه ای به به قضا وي البته دومره خبره ده چې د ماخوستن په منځ کې تاخیر او رستواله د افضل او بهتره دی رسول الله صلی الله علیه وسلم یو شپه منځ سلسلیل ته ورسو د ماخوستن د درېمې حصې د شپې ته ورسو یا نصف الليل ته ورسو صحابه په انتظار کې وو رسول الله راووتو وی فرمایل چې تاسو انتظار کوو د دې منځ په دې مخه پکېږئ تاسو چې څومره انتظار کړی دی نو دا ستاسو په عبادت کې داخل دی
منسکون که چه جمعه تراشی او پا انتظار د جمع د منزه ناس وی خبری نکی گپ شپ نلگی ذکر اذکار که استغفار غواړي قرآن تلاوت کوي دغه ناسته د ده په منزه کې داخل ده دا د ده په منځ کې حسابیږي شمارل کیږي نه دغه انتظار د ده د عبث بیکاره نه ځي دا انتظار د ده په عبادت کې داخلیږي نه رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه ته وفرمایل اتنتظرون هذه الصلاه تاسو په انتظار د دې منځ کې وی خو دا د خفګان خبره نه ده که چیرې دا خبره په تاسو باندې نه بوج کېدلې نو ما به تاسو ته همیشه دا منځ په دې وخت کې کړی وی چې سلسل لیل دی یا د سلسل لیل نه وروسته وقت دی درېیمې حصې د شپې ده یا د درېیمې حصې د شپې نه وروسته نی برخه ده نو د حدیث نه دا ثابت شو چې تاخیر وروستوالی په منځ د ماخوستن کې دا افضله دی دا بهتره دی چې د ماخوستن په منځ کې تاخیر او رستواله اوکړلې شي باب فی وقت الاشعال اخره باب دی بیان د وقت د منځ د ماخوستن کې و بی قال حدثنا مسدد حدثنا ابو عوانه عن ابي بشر عن بشير بن ثابت حدیث دی سرور سوا پنځل لسم د سنن ابي داود راوی د حدیث دی نعمان ابن بشیر نعمان ابن بشیر فرمایي انا اعلم الناس بوقت هذه الصلاه صلات العشاء الاخره ما تا وقت د منځ د ماخستن خ معلوم دی د نور خلقونه ز ډیر خپویګم او ډیر خ معلوم دی ما تا د وقت د منځ د ماخستن د نور خلقونه کان رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی حال سقوط القمر لسالستن او رسول الله صلی الله علیه وسلم یصلی ها چې منځ به کول د ماخستن لسقوط القمر په وقت د پریوتلو د سپنګمۍ کې لسال ساتین چې دا سپنګمۍ وي د درې میاشتې د میاشتې نام لسال ساتین په لیلتین سالستین من شهر چې سپنګمۍ وي د درې میاشتې د میاشتې نه د حدیث نه ثابت شو چې د درې میاشتې سپنګمۍ ده د درې میاشتې سپنګمۍ چې پریوزی ندقه وقت د منز د ماخستن ده دغه وقت منز سره د ماخستن و بي قال حدثنا عثمان بي شيبه حدثنا جرير بن منصور عن الحكم النافع دا بل حديث ده د دي باب شماره د حديث دا 314 راوي د حديث دي عبد الله بن عمر قال عبد الله بن عمر مكثنا ذات ليله ننتظر رسول الله صلى الله عليه وسلم لصلاه العشاء ایثار شو منگا یوش پان چه منگ انتظار کو در رسول الله صلی الله علیه وسلم د پاره د منځ د ماخستن ایثار شو منگ په جماعت کې یوش پا چه منگ انتظار کو در رسول الله صلی الله علیه وسلم دراوتلو د پاره د منځ د ماخستن فخرج الینا اور اوت رسول الله صلی الله علیه وسلم حين ذهب سلسل الليل او بعدهم چه درما حصد شپې وتی وا او یداغینا اورستوا درمه صدش پی تیرشی و یا بعده دا اغین زیاد حصواتی و فلا ندری اشی اون شغله ام غیر ذلك منگ تفتن و منگ پا دینو پیدو چه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم دا تاخیر اکڑلو دا وقت معتادنا دا وجه دا دینا چه سشی کی مشغولو کنا قصدن او ارادتن دا تاخیر رستوالی اکڑلو منگ پا دینو پیدلو چه رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تاخیر رستوالی کرده ده دا تاخیر رسول الله صلی الله علیه وسلم د ضرورت په بنا باندې و چې مشغول او څه کاروبار کې څه خدمت د اشیاو کې تاخیر رسولواله د نه وکړ شو کونا قصدن او ارادتن رسول الله صلی الله علیه وسلم تاخیر وکړلم قصدن ارادتن رسول الله تاخیر کړلم نو فقاد رسول الله فرمایل حين خرج کل چروتم اتن تذرون هذه الصلاه تاسو انتظار کوي د دې منځ لولا ان تسقل على امتي لصليت بهم هذه الصام كم ما سرا ددي خطر نوي چگران ب پريوزي زما پو مت باندي دا منز په دي وقت کې ما با منز کړوي دیوت په دي وقت باندي هميشه دایمن لولا ان تسقل على امتي كم ما سرا خطر ير ددي خبري نوي چې دا منز با زما پو مت باندي ګران پريوزي
مشکل پریوزی نما با منس کڑوی دیو تا دائمان و حمیشه پا دی وقت کیم ندیه دیس نداراو تا چه تاخیر او رستوالی پا منس دو ما خستن کی ابزل دی بہتر دی ذکر رسول اللہ صلی اللہ تی طرف تا ترغیب ورکڑی دی سو ما مرا المعزنا بی رسول اللہ صلی اللہ حکموکم معزن تا پا قام صلات اقامت اکلال دا منس رسول اللہ صلی اللہ معزن تا ویر چه ازانو کا دلتا دا ازان نمورات اقامت دی حکم یو کړه المؤذن مؤذن ته د اقامت کولو لپاره قامت صلات اقامت یو کړه د مونږ لپاره اقامت و بي قال حدثنا عمرو بن عثمان الحمصي حدثنا ابي شماره د حديث 311 راوي د حديث د معاذ ابن جبل معاذ ابن جبل فرمای اب کین النبي صلى الله عليه وسلم په صلات العثمان انتظار وکم د رسول الله صلى الله عليه وسلم په مونږ د ماخستان کې عتمه عتما اغا تیری دا ماخستن تولی کی عتما منگ انتظار اکڑلو دا رسول اللہ سلم اغا منز دا ماخستن کی نفا اخرا رسول سلم رستوال اکڑلو حتا تردی پری زون نزوان چی گمان بکو گمان کو ان کی انو ریس بی خارج ان چی دا منزتا نراوزیم باز خلکو دا گمان اکڑلو چی رسول اللہ منزتا نراوزی والقائل منا یقولم چا بداویل چې رسول الله مونږ کړه دې فإنا لکذالک من پدې مشغولتیا کیو پدې سوچ او فکر کې مونږ واقع یو فإنا لکذالک من پدې سوچ او فکر کې واقع یو حتا تر دې پرې خرج النبی صلی الله علیه وسلم رسول الله راووت فقالوا له كما قالوا دی خلکو چې کمی خبرې د ځان سره کړې وي چا دا خبره کړې چې رسول الله نه راوځي چا ولې چې نه رسول الله مونږ کړې دي نه د دې خبرې تذکره ملګرو صحابه او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته وړه چې مونږ دسې دسې خبرې وکړلې نو فقال لهم رسول الله تعالی اعتمو بهذه الصلاه بهذه الصلاه اعتمو بهذه الصلاه داخل کی مونږ د ماخستن په تیر کې داخل کئ منز د ماخستن په تیر کې اعتمو بهذه الصلاه داخل کئ منز د ماخستن په تیر کې یعنی معنی صدا اخرو بالعشاء الاخره رستو کئ منز د ماخستن ماخستن منز کئ رستو کئ اعتم يعتم اعطاء اعطام اعتم يعتم اعطام اعطام صدوي د شپې تیرې ته اعتم اعطام ویل کېږي یعنی منز دو ماخستن پا تیرون وقت کی وکی فإنکم قد فزلتم بی علی سائر الامم اقنان غروال درک شوی تاسو تا پا دی منز پتول امتون باندی لم تسلیها امتون قبلکم نور امتون دا منز پا دی وقت کی ندی کردی یو مانا دادا یو مانا علماء دا ذکر کردی دا چو نور امتون باندی دا ماخستن منز فرزو کولی خو په دې ټیم کې هغه ونه کړل لم تصلیها امه قبلکم په دې وخت کې دا مونږ هغه ونه کړې په آخري وخت کې یا معنا علماو دا کړل چې مخکنی امتونو بعد ما خوستن مونږ کولو خو پای باندې فرض نو بلکې نفل به کولو لم تصلی امه قبلکم نه دې کړې دا مونږ مخه تاسو نه نور امتونو فرضن دا ترجمه مولا لقاری ذکر کړی دا مولا لقاری چنور متونو ما خستن منز کڑے دے خو نفلی کڑے دے پرزی نہ دے کڑے دا مانش دا حدیث مسند دی امام احمد کی مشتا دارنگی نور کتابونو کی ہمرا غلے دے وبی قال حدثنا مسددون دا حدیث مارا دا سرور سو اتلس اور راوی دا حدیث دے ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ قال ابو سعید خدری صلینا مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلاۃ العثمان منګه منز کولو د رسول الله صلی الله علیه وسلم منز د ماخستن منګه منز کولو د رسول الله صلی الله علیه وسلم منز د ماخستن فلم یخرج رسول الله صلی الله علیه وسلم راون وتلم د کورنا حتا مزا نحو من شطر الليل نیمش په پدی کې تقریبا وتلم نیمش په اندازتن تقریبا وتلم او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وتل فقال وی فرمای رسول الله صلی الله علیه وسلم خذوا مقاعدکم خپلو خپلو زینو باندې کینای خوځیږي ما نفا اخذنا مقاعدنا من خپلو خپلو زینو باندې کینا سلوم
رسول الله ویلی چې خپل ځای نه خوځېږی مو هر سړی دې په خپل خپل ځای باندې کښېني نو هر یو کس موږ نه په خپل ځای باندې کښېناستلو. فقال وی فرمایل ان الناس قد صلوا نورو خلکو نورو محلو والا منځونه کړي دي واخذوا مزاجعهم خپلې بسترې نیولې دي وده دي انکم لن تزالوا فی صلاة منتظرتم الصلاة انکم لن تزالوا فی صلاة یقینا تاسو همیشه په مانځه کې تر څو پورې چې تاسو انتظار د مانځه کوئ نو ستاسو ته اجر او ثواب ملاویږي د مانځه. پیو فرمایل ولولا ضعف الضعیف وسق مستقیم کونه وی کمزورواله د کمزوری بیماری د بیمار سق مستقیم او دارنګي په زمي د سین او په سکون د قاب سره دا قرات کولی شي لولا ضعف الضعیف و سق مستقیم او په پدهی د سین په پدهی د قاب دا قرات کولی شي و سق مستقیم کچیری کمزورواله د کمزوری نه بیماری د بیمار نه وی نما بروس تکڑے وے دامونز الى شطر اللیل تر نمیش پی پوری الى شطر اللیل الى نصف اللیل شطر مراد سدے نصف اللیل شطر اطلاق پا نیم برخ بانیم کی گی شطر اطلاق پا سلس بانیم کی گی شطر اطلاق پا جز بانیم کی گی دلتا مراد نا نصف اللیل مراد دے ندین ہم ثابت شو چھ تاخیر پا منز دماغستان کی اولا افضل لے بابن فی وقت صبح دا باب دے وم پدی باب کی وقت د منز د سبا ذکر کئیم وقت د منز د سبا کله چې سبای صادق راو خیجی نو د سبا د منز وقت داخل شیم کله چې سبای کاذب ختم شی او سبای صادق راو خیجی نو منز سبا وقت داخل شوم. سبای کاذب هغه رڼا ده چې په مینځ د اسمان کې پیدا کیږي کنارو د اسمان کې نه وي هغه سبای کاذب دی. سبای صادق هغه دی چې هغه رڼا ده چې په کنارو د اسمان کې پیدا شي دمه په دمه باندې هغه بې ځمکې ته راکوزیږي دمه دمه تدریجن تدریجن هغه ځمکې ته را روان وي. د سبا منز نبی صلی الله علیه وسلم به ډېر وختي کولو چې ستا سره به نږدې ملګری په سب کې ولاړو هغه به تا نه پیژندلو چې دا څوک دی. یو ځل دو ځل نبی صلی الله علیه وسلم منځ په رڼا کې کړی دی د سبا صرف د جواز په نیت باندې لیکن عائشه رضی الله عنها فرمایي چې بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم تر مرګه پورې منځ په رڼا کې نه دی کړی بے بے په تیاره کې کولو وختي وختي بے کولو. بابم په وقت صبح باب دی په بیان د وقت د منځ د سبا کې. وبی قال حدثنا القعنبی عن مالک حدیث شمارہ دا 419 عائشہ رضی اللہ عنہا حدیث روایت کے انہا قالت داوی ان کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لیصلی صبحا یقیناً او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منز بے کولو دا سبا نفیان صریف النساء واپس کے دلی بزنانا متلفعات بی مروتی ہننا غٹی غٹی لپٹی بے پزان باندیا چولیوی زوڑی کو کی بزان ران غختلیوم متلفعات بمروتهن پټون کې به وي مخونو او بدنونو خپل لره بمروتهن په غټ غټو څادرو لوپټو کې او زړوکو کې متلفعات دا معنی چې ځان به پوره پټ کړو مخ به منخ کار کېدو بدن به منخ کار کېدلو. عون المعبود کې شمس الحق عظیم آبادی دا ترجمه کړې ده متلفعات چې په داسې حال کې چې پټون کې وي دیو مخونو بدنونو خپل لره په هغه زوړوکو کې ما یعرفنا نه به پیژنتلو دې لره هیچا ما یعرفنا نه به شولې پیژنتلې دا او چا به نه پیژنتلې من الغلس د وجې د تیرې نه چې تیره به وم غلس تیرې ته ویلې کېږي هغه تیره د سبا ته ویلې کېږي. ابوبکر عمر عثمان نور صحابه به هم منز د سبا وختي کوره په تیره کې به کولم. حافظ ابن حجر فتح الباری کې لیکي د حدیث نه څو مسلې راووتلي. یو مسله دا راووتله چې منز سبا په اول الوقت کې پکار دی چې منز سبا په اول الوقت کې ادا کړی شي
بل مسله دار وتلم چې زنانه جمعتون ته تللی شي د پاره د مانځم د شپېوم خو په شرط دې باندې چې خطره او فتنه نه وي خطره او فتنه نه وي د ورځېوم جماعت ته تللی شي ځکه چې د شپې لا فتنه زیاته وي خطره زیاته وي د ورځې نه کنه نه هر کله چې د شپې تک جایز دی نه د ورځې په طریقې او لا سره جایز دی خو په دې شرط باندې چې خطره او فتنه نه وي زنانو تک جماعت ته د مانځه دپاره جایز دی خو افضل او بهتر دا ده چې مونځ په کورونو کې وکړي جواز شتې افضلیت دا دی چې کور کې وکړي ځکه نور احادیثونه معلومیږي چې رسول الله فرمایي چې د زنانه دپاره مونځ په ډیر پټ ځای کې پکار دی افضل دا ده بهتر دا ده چې پټ ځای کې مونځ وکړي چې هیچا ته نه ښکاره کیږي نو جماعت ته د زنانو تګ جواز لري رخصت دی عزیمت نه دی رخصت دی عزیمت نه دی کور کې مونځ کول د زنانو دپاره افضل او بهتر دی بیا چې په خپله جمع کوي نو دا ډیر افضل او بهتر ده البته یو زنانه جماعت ته ځي خطره او فتنه نشته نه خاوند بینه منع کوي خو خطره او فتنه وي نو کوي چې خاوند یې منع کړي نن سبا چې کومې فتنې دي هغه د دې تقاضا کوي چې زنانه جماعت ته لاړې نه شي کور کې دې مونځ وکړي هغه د دې خبرې تقاضا کوي ځکه د خیر په ځای باندې بس نقصان پیدا کړی شي خطرات نشته لاره امن ده مشکل نشته تللی شي ممانعت نشته څوک به منع کوي هم نه شي مصنف د عبدالرزاق کې او مصنف د بن ابي شیبه کې هم دی عائشه رضی الله عنها فرمایي د اوسني حالاتونه چې دا کوم حالات اوس موجود دي او فتن موجود دي که رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د دې علم وی نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بس زنانه د جماعت د تګ نه منع کړی وی جماعت د تګ نه وسکړی وی منع کړی وی چې دا کوم فتنې کوم حالات نن سبا شروع دي او روان دي د زنانو فتنې ډېرې دي نقصانات یې ډېر دي په وتلو کې نو که رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې حالاتو نه خبر وی نه دی وی منع کړی وی چې آینده کې به داسې حالات پیدا کیږي وتل د زنانو بلا ضرورت شرعا دا پکار نه دي نن سبا چې زنانه بازارونو کې ګرځي خرڅول اخستل کوي بلا ضرورت یې کوي ځکه دغه ضرورت د اخستلو خرڅولو خاوند یې پوره کوي شي کنه نو زنانه وتل شرعا بلا ضرورت د جایز نه دي بلا ضرورت به نه وزي که وزي نه په سطر او پرده کې به وزي د اسلامیاتو د حدودو پابند وي تبرج د زنانه د پاره شریعت کې په سفر کې د کور نه په بهر په وتلو کې دا ناروا دی ډول او سنگار بنه کې زنانه چې بهر ته ځي د صورت په بنا باندې ځي د پتنې جامې بنا غوندي د اشتها جامې بنا غوندي پیزار د پتنې بنا غوندي لباس د پتنې بنا غوندي سیده ساده لباس کې به وځي چې د خلکو هغه طرف ته توجه التفات هم نه پیدا کیږي نن سبا یو عظیم فتنه دادا عظیم مشکل داده چې کله زنانه مړی لزی بازار ته وزي هسپتال ته ځي ګاونډي کره ځي نو بیا هغه لباس هغه جامه استعمالوي چې هغه د فتنې لباس وي د لعنت جامه وي الله او د الله پیغمبر به په هغه لباس باندې په هغه جامه باندې لعنت لیوال دی نری جامې ډول د تبرج جامې د سنگار جامې بیزارم دسی چې دا غنه فتنه او فساد جوړیږي او د ټولو خلکو هغه طرف ته توجه او نظر راګرځي او دغه زنانه ځان محل د فتنه او ګرځي او د محل د خلکو د توجه او ګرځي صحابيات به د ضرورت په بنا باندې تللې خو لیکن په ستر پرده کې ډول او سنگار به نه کولو او د سړو سره به اختلاط په لارو کې هم نه کولو ګډون به هم نه کولو نن سبا چې سړی زنانه بازار کې ګډې وړي روان وي او د یو بل سره ولي وهي نو زنانه څه حق دی چې بازار ته راوځي راوتی شي د ضرورت په بنا براوځي خو په پرده او په صدر کې براوځي بلا ضرورت په ډول او سنگار کې په خوشبۍ کې نه براوځي نو زنانه به د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې مانځه کې برخه اخیستله رسول الله سره به شریکېدلې سهار مانځه کې ام خو بې متلفعات بمروتهن خو ځان به په پلوپټو کې په صادرو کې په زوړوکو کې پټ کړو کنه غټي غټي لوپټې به چولې وي ما یعرفن من الغلس نشو پیژندل کېدلې دیو د وجه تیرې نه او بي قال حدثنا اسحاق بن اسماعیل حدثنا سفیان شماره حدیث دا سرور سوشل
راوی د حدیث دی رافی بن خدیج قال دا وی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اصبحوا بالصبح ابن الاسير الجزري فانهای کی د دې ترجمه کړی دا صلوها عند طلوع الصبح صلوها عند طلوع الصبح نا اصبحوا بالصبح دا معنا منځو کې د سبا په وخت خطرو د سبا کې چکر سبا را اوخیجی نتاسو منز د سبا اوکی فإنه اعظمو لوجوریکم اقنان دا لوی دی دا پار دا اجر دا سواب ستاسو او اعظمو للاجر یا لوی دا پار دا اجر یا لوی دا پار دا سو اجر ندا حدیث دلالت کی دی باندی چکر سبا را اوخطلو سبای صادقو او سبای کاذب ختم شلو نتاسو پای وکی منذ سبا وکی منذ سو کی سبا وکی منذ سبا وکی دا حدیث امام ترمذی نے صحیح ابن ماجہ ذکر کرے ترمذی وچ حدیث درابی ابن حدیج حدیث حسن او صحیح دے امام سیوطی وی چ دا دی روایت نہ معلوم شولا چ دا روایت چ اسپرو بالفجر فانه اعظم للاجر دا روایت بالمانا دے امام سیوطی لکھل دی چ دا دی روایت نہ معلوم چ اسبحو بالصبح نہ دا خبر ثابت شولا چ دا روایت چ اسبرو بالفجر نہ دا روایت بالمعنا دے دا روایت روایت بالمعنا دے امام طحاوی رحمہ اللہ دا اسبرو بالفجر معنا حاصل دا بیان کڑے دے اسبرو بالفجر یعنی قرات اوگت کئی تر اسپار پوری چ خل سبا رنا اولگی دی نہ قرات اگت کئی قرات سکئی اگت کئی نہ اسپرو بالفجر دا دی دا مانا ندا چھ شروع پر رنا کی اوکا دا مانزو دا سبا دا دی مانا دا ندا دا دی ترجمہ دا دی چھ اسپرو بالفجر چھ امام تو حاوی وی چھ قرات اگت کا تر اسپارا پوری تر رنا پوری یعنی شروع دا منز پتیرے کی وکا خطول دا قرات وکا او گدوالی دی قرآت وکا کم وقت پوری وکا چه رنا اولگی گی چه کر رنا اولگی دلا نو بیا قرآت ختم کا نا اسپار دا مانا شولا نا دا حدیث دا اسپیرو بالفجر دا دلالت نکی پدی بندی چه شروع دا منز دا با پا اسپار او پا اغ وقتی که چه رنا لگی دلیوی رنا سکیوی لگی دلیوی بابن فی المحافظتی على وقت الصلوات دا اتم باب دے دا باب مقصد دا دے چھ دا اوقات و دا منزون و احتمام پکار دے چھ منزون خپل خپل وقت کی ادا کرلیش او بے خصوصا پا اول وقت کی منزون اکرلیشی نا دا ابزلیت او غروال دیر دے دا غروال سے دے عباد ابن سامیت وی چھ کذب ابو محمد خطا شوی دی ابو محمد ابو محمد چغدا فطور کړی دا چې ان الوتر واجبون وتر سدی واجب دی نه پدی کدا سدی خطا شوی دی نبی او فرمایل عباد بن سامیت انی سمعت رسول الله صلی الله علیه وسلم ما در رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اوریدلی دی خمس صلوات بنز منزن دی افترضهن الله تعالی الله دا فرض کړی دی خلق باندې بنزم زن الله بخل کو باندې سکړی دی پرز کړی دی نو د عباده ابن سامید د قول مقصد دا دی چې بنزم زن فرض دی او ویتر واجب نه دی بلکې ویتر سنت دی به فرمایل چې رسول الله صلی الله علیه وسلم لما دا خبر اوریدل چې بنزم زن الله پرز کړی دی من احسن وضوءهن چا چې په خسته طریقې سره او د سوکله حسن په الوضو دا دی چې دا او د سکم پرایز وی او پوره پوره ادا کی سنت دا اوداس پورا ادا کی مستحبات ټول ادا کی وصلاهن لوقتهن او دا منځنه په خپل خپل وخت کې وګړلم او اتم رکوعهن او خشوعهن رکوع په کې پورا وګړل او خشوع عجزي په کې پورا وګړل د دې منځونو کې رکوع پورا پورا ادا کړل پورا ادا کول د رکوع د دې چې انسان پر رکوع کې ټیم واخلي ایثار شي پر رکوع کې تسبیحات په کې پورا وایي دا شاپ کی سیدھ کی اور برابر کی ٹونگے مونگے پکی اون وہی و خوشو اہن او پورا پورا ددی کی خوشو وکڑلام خوشو صدا حضور القلب توجہ د قلب
مانزه کې ستا توجه برابرې مانزه کې ستا خوشو عجزي برابرې دانو چې په مانزه کې ولاړې او سوچ او فکر دبل زیږي امام قرأت کې استاد امام قرأت ته سوچ نه چې امام سوي ځان له قرأت کې سوچ دی نشته چې زه سوایم نه چې کوم الفاظ وې نه په هغه الفاظو ته به سوچ کې هغې په معنا کې به سوچ کې هغې الفاظو کې پوره پوره سوچ کې چې زه کوم لفظ ویم د خولې نه وباسم او دا سوایم نه کانه له هوالله احدن شته دی د په الله باندې لوز احدن لوز وعده چې الله به ورته بخښنه کوي ومن لم يفعل چا چې مونځ وکړلو په ښه طریقې سره یې اودس ونه کړلو په خپل وخت کې ونه کړلو خوشو عجزي پکې ونه کړله خو مونځ یې وکړل فلیس له علی الله یعدل نشته د ده په الله باندې لوز چې الله ده ته اجر ثواب ورکړي بیا د الله خوښه ده کو الله ورته ګناهونه معاف کوي او کو الله ورته عذاب ورکوي الله ورته څه ورکوي عذاب ورکوي د حدیث نه لویه فایده دا معلوم شو چې په مانځه کې په عبادت کې ګټه ده چا چې دا پنځه فرضي منځونه په صحیح طریقه باندې وکړله صحیح طریقې ولا اودس وکړلو خوشو عجزي پکې وکړله عجزي خوشو دا ټولې پکې وساتل رب العالمین به د انسان ته ګناهونه معاف کوي د الله سره وعده ده او لوز دی چې الله به د انسان ته تمام ګناهونه څه کوي معاف کوي او تمام ګناهونه ورته الله معاف کوي د الله سره وعده ده او لوز دی چې الله به ته ګناهونه معاف کوي او کوم انسان چې په صحیح طریقې باندې مونځ ونه کړلو او داسې ونه کړلو خوشو عجزي پکې ونه کړله الله ده ته ګناهونه نه معاف کوي کیدای شي چې رب العالمین دا انسان په دې باندې راونیسي په دې باندې څه کې راونیسي ځکه دا عبادت چې عبادت په کارو په هغه طریقې سره ونه کړلو بندګي عبادت یې په هغه طریقې سره ونه کړلو خوشو عجزي پکې ونه ساتله مونځ په توجه سره په عجزي سره په کار دی مونځ کې ګټې پیدا دي نعمتونه بکی دی خوشحالی نه بکی دی او چې کله انسان مونځ په عجزۍ په خوشو او تواضع سره وکړي په خوشو عجزۍ سره اونکي نه دغه مونځ د انسان دا فائده نه ورکوي ورنه نقصان د ده دپاره مونځ په ځان باندې محجت کوه په ځان باندې مه ګوا کوه چې ستا خلاف ګواهي وکړي مونځ تا ته خیری وکړي مونځ ښه طریقې سره مونځ ونه کړو مونځ تا ته بې خیری اجر و ثواب خو ملاویږي نه الٹا په نقصان او تاوان کې واقع کیږي نه موجوده منظور زمن دا په خوشو په عاجزي سره نه دي اول په اوداسه کې کوشش نه کوو بے په وخت کې کوشش نه کوو چې څه وخت هم وکړلو بس وکړو بے په رکوع سجده کې کوشش نه کوو مونږ موږ د خپل اختیاري شی دی دا نه مونږ چې دا حق د الله دی او الله چې په کوم وخت کې په کومه طریقه باندې موږ ته حکم کړی دی دا مونږ په هغه وخت کې ادا کول غواړي په هغه طریقه باندې ادا کول غواړي په هغه جهاد باندې ادا کول غواړي چې د نبی صلی الله علیه وسلم نه په احادیثو کې مونږ ته را رسیدلی دی او مونږ ته بیان شوی ورونو خوشو په مانځه کې فرض او لازم ده توجه د زړه په مانځه کې فرض او لازم ده کو په مانځه کې توجه حضور القلب دا ونکړل شي مونږ نه قبليږي مونږ نه قبليږي ځان مستړی کوي ستړیواله مکوي د ځان الله د ځان نه مخه پکوي چې مونږ بغیر د خوشو نه تاسو کوي عاجزي او تواضع پکې نه ساتي توجه پکې نه ساتي نه پکار ده چې مونږ کې مونږه توجه وساتو نه د حدیث ماروا ضرور سوي وشتم لمبر حدیث او اخیری سبحانك اللهم اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك تبعزنا توفرنا دي تلور کرن دنیا نا دسپرلی رنگین سحر شو مڑے دا شرکت شک دیش میں پنبیانو کی سردارا زمان خوبا پیغمبارا مانے والی دستا دارا